چیرته یې عمر شرا پورته دوباره لکھو ګور دا حال تا چیرته یې عمر شرا پورته دوباره لکھو ګور دا حال پسرو وینو لړلی وارسان د مصطفی پسرو وینو لړلی وارسان د مصطفی ته چیرته یې عمر ته چیرته یې عمر قران په ژړا سر د حدیثونه پسل ګودي محراب په وینو سر د جمعهونه پسل ګودي رحل پڼ مخ پروت تا کتابونه پسل ګودي خالص ول رات پات ټول در سنا پسل ګودي و تا وخت کې لا بغاډ تا بلال د خلی اذان پاوینو کې لټ پات قران ناری کړی د عثمان ملعون آسیا می گستا خکڑی دا جانان و ملعون آسیا می گستا خکڑی دا جانان اے ربا پیمانا عزت محمد رسول اللہ یا تچرتا یہ عمرہ تچرتا یہ عمرہ شرا پورتا دوبارہ لخو گورتا حالا تچرتا یہ عمرہ شرا پورتا دوبارہ لخو گورتا حالا پسرو وینو لړلی وارسان د مصطفی پسرو وینو لړلی وارسان د مصطفی ته چیرته یې عمر ته چیرته یې عمر ورزپات سبا صدق اکبر خل خبر کړه را بخ یو زل بیا آغار یار د پیغمبر کړه یار پر ژوند یو وار بیا ان حیدر کړه پیدا ورته خالد ابن ولید غند ره بر کړه هو را درم محمد بن قاسم نن دیوار دا امت محمد تر ناروان پپل لار دا سلطان صلاح الدین ایوب استاپ انتظار دا خفا پا مدینه کی دبی بی فاطمه پلار دا یا خفا پا مدینه کی د بی بی فاطمه پلار دا و ظالما و ظالما کړه دی ولی ټیټ ستر گیا عائشہ تو چیرته یې عمر های تو چیرته یې عمر وات چیرته یې عمر شرا پورته دوباره لخو ګورتا حالا تو چیرته یې عمر شرا پورته دوباره لخو ګورتا حال پسرو وینو لړلی وارسان د مصطفی پسرو وینو لړلی وارسان د مصطفی ته چیرته یې عمر ته چیرته یې عمر چې کوم طرف ته ګورم د حالات سترګې سرې دي روان هر ورځ د عالمانو جنازې دي منگولی دا اغیارو دا عالم پوی نسری دی
ظالم دا قرآن او دا حدیث ڈکی سنی دی و مال یار پسرو گل دلن لو بکڑی زاغان یار پسرو نمو ولار دی ظالمان و محبوب چیر تیو سمتا شہید شہید گریوان شاہد سمی الحق شہادت ند قربان و امت پہال خبر کا مدینی خلا جانانا و امت پہال خبر کا مدینی خلا جانانا و کنزل کری تر تخپلا پل امت رسول اللہ یا تچیرتا یہ عمر تچیرتا یہ عمر تچیرتا یہ عمر و تچیرتا یہ عمر شرا پورتا دوبارہ لخو گورتا حال پسرو وینو لڑلی وارسان د مصطفی پسرو وینو لڑلی وارسان د مصطفی تو چیرته ی عمر ته چیرته ی عمر را پورته ش مسلم د غفلت مکړه خوبونه پېمال مو پرو ډوشل د سر تور عزتنا عافیا صدیق باند کی گنن ظلمنا و پپخو کی پیڑی دی پلاسو کی زنزیرنا و دستا دا فریادو افی خور غم خوار نشتا بغیر دا یو اللہ ند بل سوک مددگار نشتا افسوس چی دا خالد بن ولید غوند یار نشتا و قربان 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 فی خور د فاروق اقتدار نشتا یا دو الله دې یا الله دې میرا پاشا رب دې خپل کړارې ها ته چیرته یې عمر ته چیرته یې عمر شرا پورته دوباره لخو ګوره دا حال پسرو وینو لړلی وارسان د مصطفی تو چیرته یې عمر تو چیرته یې عمر لزړو وین بهیږي هر زګر نوی نساس ما خام سلګونی ولای ماز دی ګر نوی نساس یا خطیب په وینو رنگ د منبر نوی نساس پسترگو مو پردیش ولی نظران نوین ساسی وڈنگی گی مسجدو نا داشت کرد مدرس شوا و بدنوائیم خورا بچی دا سنگ زمان شوا بدنام دا مولا او دا طالب کل نام شوا هر زائی دا تهمتنو نشان سپینا جام شوا چی اغیارو ملا سوا چول جانان تا لسختی می سترگیٹی ٹکڑی گریوان تا پجڑا دستا دلاس مسلمانا سپین قرآن کبھی گلے حضرت عثمان تا امتیان دا محمد پیا مظلومان شوالا
عمر پیارا شاہ جہاں تا ہی رب پیا شیر خدا پہ انتظاریو کافران دا دنیا غند مسلمان تا رب بیا شیر خدا پہ انتظاریو کافران دا دنیا غند مسلمان تا امتیان دا محمد بیا مظلومان شل دوبارہ عمر بیا راش جہان تا دا خطے چ غفلت پا خوب و دائے کنے ہرا نور خطرہ دستا ایمان تا نو دی ولار دیار پنان ساجد مرواتا کڑا دعا دا عالمانو سپن کاروان تا نو دی ولار دیار پنان ساجد مرواتا کڑا دعا دا عالمانو سپن تا چیر تایی عمر شرا پور تا دوبارا لکھو گورا دار تا چیر تایی عمر شرا پور تا دوبارا لکھو گورا دار پس روی نو لڑلی وارسان دا مصطفیٰ پس روی نو لڑلی وارسان دا مصطفیٰ تا چیر تا یہ عمرا تا چیر تا یہ عمرا قرآن پو جڑا سر دا حدیثنا پسل گو دی محراب پو وینو سر دا جماعتنا پسل گو دی رحل پڑ مخی پروت تا کتابنا پسل گو دی